الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لدي مبارك كتاب صحيح البخاري لدي د شرح په سلسله کې دا مبارک دوره وه او په دې دوره کې دا زموږ دریم درس دی په پرونی درس کې خبره روانه وه د هغه شبهاتو مبارکې چې هغه تعلق ساتي د سنتو د حدیثو د علم سره کم خلق چې د حدیثونو نه منکر دي او هغه فرقه چې هغوی ځان ته قرآنیین وایي موږ صرف قرآن منو حدیث ته ضرورت نشته ما دا خبره کوله چې دوی سره په دې خبره باندې شبهات دي او بیا په هره شبهه باندې د دوی سره دلایل دي هغې کې ما یو څو شبهې ذکر کړې څو شبهې شپږ شبهې موږ بین کړی وی سره د هغه جوابونو باقی سلور شبهې هغه به ان شاء الله نن بیانو او ما پرون دا خبره کړی و چې دا هغه شبهې دي چې دا غټي شبهې دي عام تفصیلی شبهات یو حدیث سره چې تعلق ساتي هغه به دغه حدیث سره بیا په خپل ځی کې بیانېږي اوومه شبهه د دوی دا ده د دې ظالمانو کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه منکر دي هغه دا ده وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې دا خو د هغه زمانې سره او د هغه وخت سره مناسب وي نو اوس خو زمانه بدله شوې ده او خلک هم بدل شوي دي نو څنګه اوس ته د هغه وخت خبرې دلته بیانوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صحابی ته یو نصیحت کړی دی یا یو مسله ته بیان کړی دی دغه وخت مسله ده نو څه ضرورت شو چې ته نن سبا حدیثونه بیانې د یو شبهه ده د جواب د مخکې دا خبره یاد ساتئ دوی خو صرف د حدیثونو په باره کې وایي خو چې څوک دا خبره کوي چې دا دین یعنی پوره اسلام د دې زمانې سره برابر نه دی او نن سبا نشي چلی دی والعیاذ بالله دې باندې انسان کفر ته رسي په دې سره انسان کافر کیږي ځکه چې دا شریعت چې کوم الله سبحانه وتعالی موږ لره کړی دی صالح لكل زمان ومكان دا د هرې زمانې او د هرې ځمکې او ځای سره دا برابر دی په دې کې الله سبحانه وتعالی داسې مسلې بیان کړي دي چې هغه د پوخانو خلکو د پاره هم برابر وي او د اوسنو د پاره هم برابر دي او د راتلونکو د قیامت پورې دا مسلې د برابر دي د هغوی د پاره هر زمانه هر ځمکه نو د بعض جاهلان نن سبا دا خبرې کوي کوم چې د شریعت سره نه لګي او د دین نه باغیانی چې تو ته څه خبره بیان کوي مړ وي دا د هغه دور خبرې وي او نن سبا هغه وخت نشتی او هغه خلک نشتی مسلمان به د دې خبرو نه ځان بچ ساتي ځکه چې د شریعت د هغه رب دی چې د هغه سره ناشنا علم دی د حال د مستقبل د ماضي او چې یو شی نشتی که دا وایي نو دا به څنګه وایي الله سبحانه وتعالی په قرآن کې د جهنمیانو تذکره کړې چې کله دوی جهنم ته لاړ شي نو بیا به په جهنم کې د چغې وایي چې یاله موږ واپس که بیا به داسې نه کوو لکه څنګه چې موږ کړی الله څه وایي ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه الله وایي که زه یې واپس کړم دوی بیا دا کار کوي اوس دا کار کیدی نه شي څوک واپس کیدی شي نه شي دا د الله قانون دی خو که چېرته واپس شي نو څه به کېږي دا هم الله ته پته ده نو چې د کوم رب سره داسې ناشنا علم دی
هغه څنګه یو داسې شریعت رالیږي چې هغه د یوې زمانې سره د برابري او هغه د یو خاص قسم خلکو سره برابري او بیا د نه برابر. د دوی دا شبهه ده چې حدیثونه د هغه زمانې سره څه وو برابرو. نن سبا چې دی نو حدیثونه نه چلیږي خلکو چې دی تقدم کړی خلک مخکې تیری زمانه هم بدل شي خلک هم بدل شي ولیاذ بالله. جواب د دې شبهې هغه دا دی د شبهه اله را پیښه شوه دوی ته چې کله دوی دا ووایي چې سنت وحی نه ده او که چېرته دی منلی چې سنت او حدیث هم وحی ده نو بیا به یې دا خبره نه وای کړې. او دا مسله مونږ الحمدلله په هغه اولني بیان کې ثابته کړې او په اولني درس کې چې سنت څه ده وحی ده او حجت دی او حجت په دې دی چې وحی ده او دوی خو وحی نه مني کنه. خا د دې به څنګه جواب کوو؟ جواب د دې به داسې کوو وایي تاسو قرآن منی و یوم القرآن منو مو خو بس د قرآن نه خوا کیږو نه دی خوا کیږو په قرآن روان یو وایي په قرآن کې الله سبحانه وتعالی بعض مسلې د خاصو خلکو د وجې نه نازل کړي دي او که نه د وجې څنګه وتوائي كلتي خولاء رضي الله عنها رالة برسول صلى الله عليه وسلم بس أو دخبل خاون مسألة وتبين كلا دا أوس بن الصامت رضي الله عنه جاغمة داوي ديسي والله سبحانه وتعالى آياتنا نازل كل قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها إلى آخر الآيات أو بغيك مسألة بيان شو دا زهار مسألة بيان شو ديسي زهار چې سره خزي ته وي چې تدیسی لکه زما خور یا مور یا لور دا زهار مسله اوس ته تاسو کوه دا مسله د خولا او د اوس رضی الله عنهما دا د غوی لپاره خاص ته کړه ټول مسلمانانو لپاره دا وینه ده ټول مسلمانانو لپاره نو څنګه د ټول مسلمانانو لپاره دا خو په هغه وخت کې خاص نازل شوی ده. نو دې بوته ته بيدا خبر كي تشال عبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب من باعتبار لفظ لو ركو جدا عام دي سبب لا اعتبار نشتي لك اوز دلتا دا اوس رضي الله عنه دا مسألة رالي دا سبب خو خاص دي خو نور دا مسألة سدا عام دا دي سنور ليري مسألية دي لك الله سبحانه وتعالى بقرآن كيوي وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. ده خطاب چاته پور مسلمانانو ته خا هغه وخت کې ده خطاب ده وخت مسلمانانو ته نو دوی ته بیا خدام خاص شو هغه وخت پوری او نن سبا که موږ دې شو وایو ولیاذ بالله د دوی د رد لپاره کتاب باندې څوک اعتراض وکړي چې نن سبا زمانه بدله شوې ده ته څنګه قرآن ایتونه نن سبا لګې نو دی به غلی شي نو سره مخکې جواب نشته ځکه ما تاسو ته پرون وویل چې د دوی د دې شبهو مثال کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوهن البیوت لبیت العنکبوت لو كانوا يعلمون. که دوی چې سنت وحی نه ده نو خو موږ جدا ثابته کړه چې سنت د قرآن نه د حدیث نه د عقل نه او د اجماع نه چې سنت څه ده د وحی ده او حجت نو چې دام وحی ده او دام وحی ده نو به څنګه ته فرق کوې په دواړه وحیو کې؟ هلته وایي چې قرآن د هرې زمانې او هر مکان او هر ځای لپاره صالح او برابر دی او وایي چې حدیث نه د هغه وخت د خلکو پورې برابر اوس چې د زمانه بدله شوې ده. تلک اذا قسمة ضیزا دا خو به ډېر ظلم والا تقسیم یې کړی او ډېره ناانصافي یې کړې ده. د څو شبهه شو وما سره د هغې ده جوابه اتم شبه هغه دا ده وی الله په قرآن کې ویلي دي چې زه د دې قرآن حفاظت کوم. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. الله وی دا قرآن ما نازل کړی دی او موږ یې حفاظت کوو. نو وی داسې خو الله د سنتو مبارکې نه دي ویلي د حدیثو مبارکې. نو ځکه په دې حدیثونو کې ډېرې تبدیلیانې راغلي دي او په دې کې هغه خبرې ورننویستې دي چې هغه د دې نه دي او په دې کې هغه خبرې نه دي بیان شوي چې هغه په دې کې شتي. او ځکه د دوی چې کوم مشر دی د پرویزیانو چې کومه ډله ده زموږ په ملک کې
دوی مشر پرویز دا خبره کړی ده چې دا خبره یاد ساتي چې الله صرف د قران د حفاظت ذمہواری اغستې ده. او ځکه خو الله چرته په دې ټول قران کې دا امر نه دی کړی چې د حدیثونو حفاظت وکړي، یا یې راجمع کړي، او یې دا ویلي چې زه حفاظت کوم، داسې وی نه دی ویلي. دغه شان د دوی یو بل دی عبدالله چکرالوی دی که چکرالوی دی، هغه دا خبره ذکر کړی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مرګ نه بعد په سوونو کلونو وروسته چې دی نو د دې حدیثونو دا ټوغې وی راووتې. نو په وخت کې دا خبرې نه وي، د دې خبرو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بری دی وی دا ټول دروغ داسې پورې لګولې. او د دوی یو بل مولوی صاحب دی مقبول احمد، هغه دا خبره کړې ده وی حدیثونه د دې غټ دریاب نه راویسته او باغی کې رښتینی او دروغجن معلومول د دې داسې مثال دی لکه یو خوراک کې ټول زهر پروت دی او ته په هغه زهرو کې بس ځینه ګورې او خورې، نو یې غوره خدا ده او په کار خدا ده او د هوښیار انسان کار خدا دی چې دغه ټول خوراک روانی او کچرې ته گزار کړي، ځکه چې باغی کې څه دي زهر دی، نو ته په کې بس ځینه ګورې. دا د دوی خبرې دي ګوره. ښه، په دې څه دلیل دی؟ وایي موږ سره دلیل دی. دلیل څه دی؟ دلیل دا دی چې په صحیح بخاری کې امام بخاری دا روایت راوړی چې عمر بن عبدالعزیز رحمه الله چې کوم خلیفه و او هغه ته پنځم خلیفه راشد ویلی کېږي، عمر بن عبدالعزیز رحمه الله لیکلی و ابو بکر بن حزم رحمه الله ته چې دا دغه وخت غټ عالم و او لوی محدث و، ورته ویلو انظر ما کان من حدیث النبی صلی الله علیه وسلم فاکتبوه. ورته وی وی وګوره چې کوم ځای کې د پیغمبر حدیثونه میلاو شي نو هغه ولیکه. زه یریږم چې دا علم چرته ختم نشي، د خلکو نه هیر نشي، او دا علما خو ورځ په ورځ مري، هغه انسانان دي. نو وی وګوره د دې وخته پورې وی حدیثونه نه دي لیکلی شي. دا خو عمر بن عبدالعزیز وروسته، او عمر بن عبدالعزیز هغه ته خلافت کله میلاو شو؟ په 99 هجری کې، نه نوی هجری کې هغه ته ملاو شوی دی، او هغه وفات شوی دی په 101 هجری کې. نو دا خو د پیغمبر د مرګ نه تقریبا لس کم سل کاله بعد دا خبره راغلی چې حدیثونه راجمع کړي. نو اوس د دې به څوک ګرنټي راکړي چې دا حدیثونه صحیح دي؟ جواب د دې خبرې دا دی، کله چې انسان د شبهه واوري خصوصا علم وسرنی نو زړه کې راشي چېرته غټه خبره کړې ده، خو هیڅ هم نه ده، هیڅ هم نه ده. د دې جواب به انشاءالله داسې وکړو چې انسان له د دوی په دې عقل باندې خندا ورشي چې مړه سرد کوي نو بیا اوس هم رد وکړي، دا اوس خبره شو. جواب د دې مسلې هغه ده، په عربۍ کې یو لفظ راځي کتابت او دویم راځي تدوین. کوم لفظ دی؟ کتابت او تدوین. دې قمقلانو فرق نه دی کړی په کتابت او په تدوین کې. تدوین څه ته وایي؟ یو شی راجمع کول. او کتابت څه ته وایي؟ یو شی لیکل. که دوی چې لیکل په دې ځای کې اول پیر شوي دي، دا خو دروغ وي، ځکه چې پرون ما تاسو ته حدیث بیان کو په صحیح بخاری کې دی، اکتبو لابی شات. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه وکړه په هغه کال چې مکه فتح کړې وه، یو کس را پاسېد ابو شات نوم و، یا رسول الله که دا خبرې ما دپاره ولیکئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته اکتبو ولیکئ د دپاره، د نصیحتونه ځان سره ویسي. او دغه شان د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما هغه روایت چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی لیکه زما د دې جبې نه سیم سره وځي، حق راوځي. دا خو دروغ وي چې اول پر حدیث ولیکلی شو. کنه سره وي تدوین څه مطلب دی؟ د تدوین مطلب دی راجمع کول. دې ځکه عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ابو بکر بن حزم رحمه الله ته وایي، وایي دا حدیثونه لیکلی شوي دي خو لږ د چا سره دي او څه د چا سره دي او څه د چا سره، ته څه چلو که یو کتاب کې راجمع که؟ دا مطلب دی. دا مطلب دی چې تا اول پر حدیثونه ولیکه، اول پر هغه څنګه لیکي. دویمه خبره که دی لیکیم
که ورته ووایي چې حدیثونه را جمع که ویلي که نو د ځان نه به لیکي حدیثونو کې خو سند دی حدیثونو کې څه راځي سند راځي د دوی دا خبره کمزوري ده او دروغ دي بلکې زه درته ثابتولی شم چې د دې نه مخکې لیکل شوي دي دغه حدیثونه او دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کتاب لیږلی وو او هغې ته ویل کیږي کتاب فی الصدقات والدیات والفرائض والسنن او دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلی وو عمرو بن حزم ته صحابه کرامو ته یو کتاب ولیکئ په هغې کې مسلې د صدقو او مسلې د دیتونو او مسلې د فرایضو او د سنتو دا به کې راجمه کوي ویلیکئ زما د طرف نه او به یې ویلیږئ عمرو بن حزم ته دا خو د مخکې لیکلی شوي دي او عمرو بن حزم په دغه ټیم کې یمن ته روا ده نو دی وله ولیکل ولیکړو وله چې د دې نه بیا دې مسلې خلکو ته بیانوي په سنن نسائی کې دا حدیث دی دغه شان ابوبکر صدیق رضی الله عنه انس بن مالک رضی الله عنه یو کتاب لیکلی و لیږلی و د صدقې د مسلو په باره کې کله چې هغه د بحرین طرف ته لیږو بحرین علاقې ته چې کله لیږو ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو کتاب ولیکو او له ورکو نو د دینه دا خبره ثابته شوه چې دوی دروغ وایي چې د پیغمبر د مرګ نه لس کم سل کاله بعد حدیثونه لیکلی شوي ها حدیثونه را جمع شوي دي دا جدا مسله ده او که چېرته دوی داسې وایي نو بیا خو دوی په دې خپله مسله کې راګیریږي او هغه ده دوی موږ قرآن منو اګر که پرون موږ دا ثابته کړه چې دوی قرآن نه مني خو زه دوی وایي موږ قرآن منو نو د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې قرآن لیکلی شوی و په پاڼو باندې په سرمنو باندې په اډوکو باندې په لرګو باندې د وخت مطابق او بعض داسې و چې هغه صحابه کرامو ته یاد و بس بیا کله راجمع شو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه امر وکړ چې قرآن راجمع کړي چې موږ سره په یو ځای ټول جمع پروت دي اوس بیا به کده باندې څوک دایره دوکي چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې لیکلی شوی دی نو ولیاذ بالله کې دې شي بده کې شکی خبري سم خیال یو خدای خبر هم دغه په شان شو کړ که دوی دارت کوي نو بیا خو یو کس دارت هم کولای شي ولیاذ بالله ځکه دوی په ځان باندې دروازې کولوي د دې خبرو نو الحمدلله قرآن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې لیکلی شوی دی دغه شان حدیثونه هم د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بعض لیکلی شوي دي او بعض هغه د صحابه کرامو ته یادو او غیب په یاد بیا بیان کړی دي اسوې شبهه شو اتبع نهم شبهه د بعضو صحابه کرامو په باره کې دا خبره کړې ده چې پلانې پوه نه و لکه ابو هريره رضی الله عنه په باره کې وایي دا غیر فقیه و ابو هريره رضی الله عنه ته صرف حدیثونه معلوم و خو پوهېدو پرې نه چې دې څه بیانوي مزیدي سره پاس څوارلس سوه کاله بعد یو ناول یې لګیا دی هغه د پیغمبر په خبرو پوهېږي او ابو هريره رضی الله عنه هغه نه پوهېدو انس بن مالک رضی الله عنه په باره کې وایي دی نه پوهېدو د صحابه کرامو په مقام باندې جرحه کوي مې په دې کې پیرد موږ داسې هم کولی شو د دې جواب دا دی دا خو د قرآن نه ثابته ده چې رضی الله عنهم ورضوا عنه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې صحابه کرامو په باره کې خبره کړې ده خو ځان له مسله ده خو دې کې ورد بل شن کولی شو هغه داسې د قرآن چې موږ ته رارسېدلی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نو د هغه نه بعد په سند کې څوک راځي په سر کې صحابه کرام رضی نشتا خبره ده چې کله د قرآن سند بیانې دغه صحابه کرام برابر کسان دي او کله چې د حدیث په سند کې راشي نو بیا به خبرې کې څومره ګډوډه خبره ده د دوی ده معاملې په اصل کې بنیادی ټوله ګډوډه روانه ځکه خبرې ګډې وډې دي لسمه شبهه هغه ده ده ومړه د څه قصه ده دا حدیث ضعیف ته دا منګړت ته دا صحیح ده امت هم ټول په جاخه کې چولې نو چې حدیث ضعیف ته او منګړت ته دا د ټول پرې ده کړ جواب دې شو بیا غدا دی دوی چې کله دا خبر وکړي چې وګور په حدیثونو کې تاسو وایي چې بس ضعیف دي بس صحیح دي بس منګړت دي دا زموږ جواب دی الحمدلله په دې کې زموږ دفاع وشو یعنی موږ ته معلوم دي چې په دې حدیث کې ضعیف هم شتي منګړت هم شتي او
صحیح پکې مشتي یعنی مطلب تا پخپل وي چې تاسو دومره اهتمام کوئ چې دا مسلې دې یاد دي نو الحمدلله مونږ ته یاد دي چې دا پکې ضعیف دی او دا پکې څه دی صحیح دی او بلکې دا حدیثونه داسې نه دي بیان شي چې خبره دا ختمه شوه د دې دپاره علماو کتابونه لیکلي دي د شرط قبلولو دپاره د روایت ته قبلولو دپاره شرطونه یې ښودي دي دومره سخ شرطونه د ټولو نه سخ شرطونه د امام بخاري رحمه الله دي ځکه دا شرط امام بخاري دی چې اوس مثال کې یو راوي دی احمد او بل دی عبدالله او احمد وایي ما د عبدالله نه دا خبره اورېدلې ده نو د نور علما دا وایي وایي ته به اوس زمانه ګورې چې آیا د عبدالله او عمر په یو زمانه کې وو عبدالله او احمد په یو زمانه کې وو که نه که چېرته ثابته شو چې دوی په یو وخت کې وو په یو ملک کې وو علاقه کې وو بس صحیح شو دا سند صحیح دی امام بخاري رحم الله وایي نه چې څو پورې دا نه ثابته شوي چې احمد د عبدالله سره ملاقات کړی دی نو د هغه وخته پورې دا حدیث زه نه منم چې دومره سخ شرطونه محدثینو یښودي دي او دا کتابونه یې لیکلي دي او دا اهتمام یې کړی د هغه وخت نه د اوسه پورې نو ستاسو څه خیال دی چې په دې کې به داسې حدیثونه راغلي چې هغه به منګړتي او دوی ورته صحیح وایي او صحیح ته به ضعیف وایي نه بلکې بعض علماو دا خبره کړې ده الله په قرآن کې چې ویلي چې انا نحن نزلنا الذکر موږ نازل کړی دی ذکر قرآن نصیحت نو وایي دلته مراد قرآن او حدیث دي ځکه چې انا نحن نزلنا موږ نازل کړی دی نو دا قرآن هم د الله له طرف نه دی او سنت هم د الله له طرف نه دی دا موحد یو قسمه نو الله یې حفاظت کوي ځکه یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زما په دې امت کې به الله داسې سړی پیدا کوي چې هغوی به د حدیثونو نه هغه خبرې لرې کوي چې په هغې کې غلو وي هغه خبرې به ترې لرې کوي چې هغه نقصاني د دې حدیثونو دفاع به کوي د الله په توفیق سره الله داسې ځوانان پیدا کړي چې او ځکه یو مستشرق انګریز دی نصرانی دی او د هغه نوم دی مارجی لیوس هغې یو کتاب لیکلی دی د دې حدیثونو په باره کې او کتاب لیکل د دې باره کې چې د مسلمانانو شک پیدا کی په حدیثونو کې بیا په منځ کې په کې دا خبره کړې ده وی مسلمانانو له فخر په کار ده په دې خبره باندې چې دوی د حدیثونو په انتها خدمت کړې ده د دوی علماو ګوره انګریز وی نصرانی وی مستشرق وی وی مسلمانانو له په کار ده چې فخر وکړي په دغه علماو باندې کوم علماو چې د دوی د حدیثونو خیال ساتلی ځکه چې هغه ما مطالعه وکړه او سن آشنا علم اللوی دغه پوهه دغه کسانو ته ورکړی شوې ده دوی د دې حدیثونو دفاع په ناشنا طریقې سره کوي وایي ډېر پوهه دي وایي دوی ګوره مستشرق نصرانی دا خبره مني او مسلمان براینا مسلمانی نه مني چې هغه د حدیثونو نه منکر ده او بېله ځانته مسلمان هم وایي د محدثین خو دومره ناشنا منهج دی او دومره ناشنا طریقه ده که دی واورې ته به حیران شي انشاءالله زه برته ځای په ځای بیانومه چې کله د دې کتاب شرحه کوو بإذن الله بس سندونه داسې راځي وایي حدثنا فلان فلاني دا خبره ماته کوله او هغه خندل دا ورته م یاد دي چې کله چې ماته خبره کوله نو دی په صح حالو دا ورته م یاد دي بعض وی پلانی دا حدیث ما ته بیانو او لاسی یخو دی و زما په اوږه باندې دا وتم یاد دی وی پلانی دا حدیث بیانو او منګه ناسو د عراق په پلانی علاقه په پلانی جمعات کې او وی دا حدیث ما ته بیانو منګه په سفرو د مکې نه مدینې ته روانو په پلانی ځی کې منګه ولاړو پلانی را سره پلانی را سره او پلانی ما ته دا حدیث بیان کو دا وتم یاد دی بلکه دا خود دوم را ناشنا علم اللہ دی علماء و لور کرده محدثین چی دا و تم یاد دی وی اوز مثال که یوزی که حدیث راشی وی دا صحیح دی بلزی که حدیث راشی وی دا صحیح نده خسنگ صحیح نده پا دی سند کم دا کسان دی پا دی کم دا کسان دی یوزی که صحیح و بلزی که صحیح فی سنگ عوام وی یرا دی مولیانو بخبرم پوه نشو عوام ندی پوه باسر که بده مسئله چې کله ته پوسو کې د دې محدث نه ولي نو مثال د لاسې درکومه یو د
خالد او بلدي عبد العزيز. خالد وي ما عبد العزيز لو ريدلي ويوزي كده خبر السيده وبنزي كوي سند كمزور ده لك ولي دلت كمزور كده دلت سيكي وي خالد شكل الدار روايه بيانو دا بلاني هلا كده روي سيده دلت دلت حديث سيده دلت سيدنا ده ولي وي دي شكل الدار روايه بيانو نو ده دسر ده كتابونه وو او ده حافظ بره بروه او دا حدیثی کنه دا بیانو دا بل چه مونگو تا ضعیف وایو نو دا دا پا آغا وقت که بیانو چه دا دا حافظه کمزوری شوی وا او را داو تم یاد دی صرف داو تا ندی یاد لکوس امام بخاری رحمه اللہ دی چه کنه دا حدیث بیان کی سند نو دا تا دام یادی چه دا حدیثی کنه دی پلانی پلانی تا بیانو نو پا دا غتن که دا پلانی حافظه پا سحال کی وا داو تم یاد دی و بعضو زینو که ولی حدیث زیف کرده پا یوزی که او بلزی که ده غراوی حدیث صحیح کرده ولی پا دیزی که صحیح بده زی که زیف وی ده حدیث ده مکی والا نبیان کرده او ده خبر صحیح ده چی ده مکی والا سر ملاو شوه ده او ده حدیث ده ده عراق والا نبیانه خود دیزی که خود ده عراق والا سر ملاقات نده شوه نو سنگه بیانه خواه ده حدیث صحیح ده دلت صحیح نده سنگه رک وی ده حدیث ده بیانه دا دسر کتابونه وو او دا حدیثی کلا دا بیانو نوی دا کتابونه سوزیدلی و کور که وور لگیدلی و اگا حدیثونه دی تو سوزیدلی دی بیاد اغیر نا دیر وقت بعد دا دا حدیثونه بیان کردی دور اللہ ویلا پوها ور کردی زکر امام بخاری رحم اللہ پا خپل ہوئی وی ما چی سمر حدیثونه پا دی خپل کتاب کی بیان کردی او سمر راویان پا دی کی دی نو ما تا دا پتا دا چی دی پا کم کال کی پیدا شوی دی پا کم کال کی مر شوی دی پا کم ورز پیدا شوی دی پا کم ورز مر شوی دی دا طول ما تا یاد دیو نا دا دیسی سمامولی خبری دی چی دوی بردو که چیر دا سنگ دا ضعیف چیر سید دیسی دلتی ضعیف رو باسی لکه سنگ چی دا ولو نصر رو باسی ویختر رو باسی دیسی دلتی رو باسی بلکل بازر عرص صفا که دا حدیث سندن کمزور ہے ولی پا دیکی دری وجی پا دیکی صدور وجی پا دیکی یو وجی پا دیکی پینزو وجی تب او تا حیران چی چرا سنگ علم اللہ دلوال کرے زکا امام ذہبی رحمه اللہ وی اللہ ما تا دنیا دیسی پا ورغوی یخو دی ووی ہے دیسی چا دیتا پوسی کوئی دی خبری سمت لب دی وی دا وسط پوری زمان دا دی وقت پوری چی سمر علماء تیر شوی دی اغا ما تا پا دی ورغوی کی دی سی دی ما تا یاد دی دا هر علیم پا بارکی دا هر محدث و فقی پا بارکی چی دی دا کمزی دی پا کمزی کی پاتی شوی دی سمر وقت پاتی شوی دی پا کمزی کی مر شوی دی کل بیمار شوی و کل روح و کم وقت کی حافظه کمزوری و کم وقت کی حافظه برابر و طول ما تا یاد دی اللہوی دا دنیا ما تا دیسی پا دی ورغوی خود دی اوزاو تا دیسی گور اسی معمولی خلق کدو کرے لس رہے رہ پاسے ہوئی ہوئی حدیث سنا دیکھ خود جی ضعیف ہمشتی نشتی کیا منو منگشتی ضعیف حدیث سنا خود دیتا ہو گو رہا چیزا منگا علماء کرام ادلا اگر ضعیف سنگ رویستی دا اگر حفاظت تے چل لئے کئی دا حدیث سنا سر پاس سوار لسو کالوش وسو مغا حدیث سنا ترو تازب را تیری کم چیل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی سنس سر نقل دی و صحیح سنسر صحابه کرام و احتمام دا اول نشورو کو بیت تابین و دیس رازد گورا عبداللہ بن مسعود ردن یو حدیث بینی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تا دا خبر کولا و کفی بین کفیه او پیغمبر زما دا لاس نیولو و خپلو لاسونو که اگر دا غو سرم بینی چی کلی دا حدیث ما تا بینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کولا نو پس حال کیو بازوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کولا او لاسی یخو دے و زمان پا اوگا باندی بازوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رات دا خبر کولا او دا گو تیرا لدی سینی ولی وا کل چی استاز شاگر تا خبری کئی نو دا ہر استاز زال لطریقی یونی مستاز چی مسئلہ تا بینی دا لاس تا لدی سی وینی سی دی سر شاگر خب پوئی گی احتمام یونی پیس لاس کی تراش خبر تا او یونی مولا دا گو تیرا سینی ولی لکمی ساگو تا گورا اولنی مسئلہ داشوا بیا گورا دوی مداشوا دری مداشوا اگوی تا دا ہر سیاد سنگ با دی خلکو نا پا دی خلکو بانی مک با دی گمانی اوکو ورسی دی بیوکو نا اسو شبهیشو لس شبهیشو دا اگوی غٹ او دا غیر جوابات بی توفیق اللہ
باقی چې کوم تفصیلی شبهه دي هغه به ان شاء الله خپل خپل ذکی بیانو. دین بعد راځو د امام بخاری رحم الله سیرت لچ امام بخاری سوک ځکه چې دا قانون دی چې کلم د چا کتاب بیانې او د چا خبره بیانې نو اول به څه بیانې اول به د دې سړي سیرت بیانې چې نه سوک دی چې کم سے کم خو پیژنو کنه اوس کې چې ته موږ دقه شان شروع وکړو چې امام بخاری رحم الله دا ویلي امام بخاری دا ویلي نو ډیر خلکو په زړه کې به دا سوال لازي چې امام بخاری سوک وو. امام بخاری رحمه الله سیرت او به داغه د کتاب په باره کې به بس مختصر خبري او داغه نه بعد به ان شاء الله به دا کتاب شروع کوو. امام بخاری صرف دا نوم کافی دی او صرف دا نسبت بخارا ته کافی دی چې کله څوک وایي امام بخاری الله سبحانه وتعالى له ناشنا مقام ورکړو امیر المؤمنین فی الحدیث دا یو انسان دی په دنیا کې چې دته دا لقب ملاو شوی دی امیر المؤمنین د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې هغه څوک دی هغه امام بخاری دی. اوس ناشنا القاب علماء کرام دل ورکړي دي بعض ویلي دي امام الدنيا فی الحديث د دنیا امام دی وي بعض ویلي دي جبل الحفظ د حفظ او د یادولو غر وي شیخ الاسلام کنیت د ابو عبد الله محمد ابن اسماعیل محمد خپل نوم دی اسماعیل د پلار نوم دی ابن ابراهیم د نیکه نوم ابراهیم دی ابن المغیره د هغه پلار مغیره دی ابن بردیزبا بیا د هغه پلار بردیزبا دی الجعفی البخاری دته دا جعفی په دی ویل کیږي چې دا بردیزبه چې دی کوم چې د په دې نیکونو کې راځي دا مجوسي و او دا نوم هم فارسي دی چې دی دی هم د دغه علاقې نو بردیزبه مجوسي و بیا د هغه د زوی چې دی مغیره د په هغه ټیم کې د بخارا چې کوم والي و د هغه په لاس اسلام قبول کو چې د هغه نوم و یمان الجعفی. نو په هغه وخت کې دا طریقه وه او دا یمان الجعفی چې دا نیکه دی د هغه لوی محدث عبدالله بن محمد بن جعفر ابن یمان الجعفی نو بیا نسبت دې جعفی ته وشو وجه دا وه په هغه زمانه کې د بعضو علماو دا مذهب او دا رای وه چې څوک د چا په لاس باندې اسلام قبول کړي نو بیا به نسبت هغه ته کیږي نو ځکه د ده په دې نوم کې الجعفی راځي. مختصر دا چې مغیره د یمان الجعفی په لاس باندې اسلام قبول کړو یعنی دینه واضح شوه چې محمد ابن اسماعیل ابن ابراهیم ابن المغیره ابن بردیزبا د بردیزبا نه وروسته د مسلمانان دي چې هغه محمد دی امام بخاری او بیا پلار اسماعیل او بیا دغه پلار ابراهیم او بیا دغه پلار څوک مغیره. او زه به کیدی چې درس په اخره کې ګورې تپوسو کوم بعض ملګرو بخاری و ته به دی وایي چې دی د بخارا علاقې دی چې دا دغه فارس علاقو کې راځي په وخت کې فارس او روم دا مشهور دوه ملکونه و او نن سبا دا په ازبکستان کې راځي. ازبکستان چې کوم ملک دی په دې کې دغه بخارا علاقه راځي نو امام بخاری رحم الله د دغه ځي او د نسل نه فارسي و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې فارس ول مبارک ویلي او د دې صفت یې کړی دی چې په دوی کې بعض هغه خلک دي چې په دین کې ښه کلک دي په هغه کلکو خلکو کې به یو څوک دی امام بخاری دی او دغه ټول نه مخکې سلمان فارسی رضی الله عنه
اغم د فارس تلاقي او بدير زياد محدثين بدغه وقت خصوصا الله سبحانه وتعالى بدغه لقوكي پیدا کړي خا دوم مثلا ددنا بلارتي دي اسماعيل ابو الحسن ده اسماعيل ده يولوي عالمه ده خپل زماني او دير زاهد او تقوى دار انسان او ده امام مالك رحمه الله شاگرده او ده امام حماد بن زيد سره هغه لیدلی دی او د امام ابن المبارک سره لا سم ملو کړی دی یعنی د دې غټو علماو په زمانه کې او الله سبحانه وتعالی ولا په علم التعبیر کې ډیره پوهه ورکړې وه تعبیرونو د علم نه خوب چې وینې لای تعبیر کوي الله ولا په دې کې ډیره پوهه ورکړې وه او ډیر متقی پرهیزګار او زکه د مرګ په وخت کې دا خبره کړې وه ویلا اعلم فی مالی درهما من حرام ولا من شبهه وې ماته په دې خپل مال کې یو روپی د حرام نه ښکاري د دې لګران خبره د چې سړی ګورې مضبوطه خبره کې چې زما په دې ټول مال کې یو روپی د حرام نه نشته امام بخاری رحم الله د جمعې په ورځ پیدا شوی دی د جمعې د منځ نه بعد د شوال په میاشت کې په 194 هجری کې یو سلسلور نوی هجری او هم په خپل علاقه کې په بخارا کې پیدا شوی دی او د تاریخ په خپل امام بخاری رحم الله بیان کړی دی وایي ما د خپل پلار د لاس لیکلې لیدلو چې زما د زوی محمد په پلاني تاریخ پیدا شوی په دغه ورځ په بخارا کې یو لوی امام پیدا شوی او چا ته پتو اذن ودو مغړ سړی جوړیږي کله چې ما شوم پیدا شي اوس تندیف ور لیکلی نه چې دی به څنګه سړی خو الله لیکلی په تقدیر کې او دا پلار یې دومره دیندار سړی چې نوم یې ولی محمد کېښو دا په دې وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لار روان شي هغه سو عجیبه د هغه په لار روان شو نو دا فائدې د ساتي چې د نومونو اثر یې په بچو باندې خلوونه لري دې مزیدار او دغه زمونږ دغه خلکو د پوخانی نومونه چې کم دی هغه یا د فارسی ژبې نه ټکی اغستې شي او یا بې معنی الفاظ او بچی باچا پکې راځي او چې ګل پکې راځي سید جی شرعن به په ډیرو نومونو کې قباحت نه یعنی حرام نه دي خودی سی نوم کی دی چی اغی و معنی خیست لری نو زکر چی دا نوم بی اثر کی بچا باندی و دی ما شوم باندی او نن سبا جو باز ورد در دمان و نوم خودی دی و باز ورد دا کرکتیان و دا فوتبال ورد و بیا قشه تی جوش دا امت تی حال تی چو گوری حیران بش ای پرون ما یو ویڈیو کتا یو پلار ما شوم تا وی وی تو گڑیگا نو دا ماشوم یه رئیسی او تو کالو بی او اغا گڑیگا و دی پلار و تی ویڈیو نیولی دا خوش آر دی او بی مخ کی چلولی دا خلقی نشر کیوی ماشوم تو گو ری سم رخ کلی گڑیگی سم رخ رت تبایی دا چی بڑوکوالی کی اسرے بدی خوش آر دیگی چی زمان بچه دا وسنا دا اللہ سر دشمنی از دا کئی زما بچی د وسنه بی دینی زده کوي نو دا د امام بخاری رحم الله د پلار هغه دینداری وه او د پیغمبر سره محبت او چې نوم ولسه کېښو محمد بیا د ده بل ورور دی هغه لی نوم کېښو احمد د هغه دنه مخکې پیدا او د دې نومونو نه دا واضح کېږي چې د پلار په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر مهم و ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم دوه مشهور نومونه دي نومونه نورو امشتی خو مشهور بگی دو دی کم یو محمد و احمد او دلت دقا دورو نیدی بل رو دوی نو دیدی یونو محمد دو بل احمد احمد مشر دی و محمد کشر دی خو علم کشر نمشر جوڑی او جهل نمشر
کشر جوړي کله نه کله یو کم عمر انسان په مجلس کې نه شي او په دې مجلس کې به سپینګيري نه شي او په دې کې به سیاست دانان نه شي او په دې کې به مالدار نه شي خو چې کله دغه کشر خبرې کوي نو ټول ورته غلي نه شي دا علم د ناسه او کله دیسی چې یو مشر سپینګيري په مجلس کې نه شي چې خبرې کوي څوک ته غوږ نه کوي مړه پرې دې بسګړي وړي وای نه نو علم د کشر نه مشر جوړي او جهل د مشر نه کشر جوړي مده دونه رونه دي یو پلر نه پیدا شي خو دې کې غره او چت کم یو دی هغه د کشر دی چې هغه محمد ابن اسماعیل البخاري رحمه الله دی د دې پلر په وروکوالي کې مړو یعنی دې وړوکیو د ده په وړوکوالي کې د پلار مړو نو مور یې تربیت کړه او مور یې بې انتها دینداره زنانه وه او د مور پلار هم اثر یې په بچو باندې او بیا خصوصا تربیت چې دینی تربیت دې ولا وکړو اوس ګوره پلار مړ دی یعنی ته سوچ وکړه د امام بخاري دې مقام ته وګوره او بیا دې ته م سوچ وکړه چې پلار یې نه و زمونږ پلارین ژوندې مورین ژوندې ترونه هم ژوندې ماماګان هم ژوندې ټول ژوندې او د ټولو په دې منځ کې دغه تربیت نه کیږي دې چې وګوره پلار نشتی او د ماشوم نسوره اوچت سړی جوړ شو هغه ډېره دینداره ښځه وه یو ناشنا واقع په وخت کې راغلی و چې په وړوکوالي کې د دې امام بخاري رحمه الله د سترګو نظر ختم شو نو مور ته دا وی ورځ وړکه وی مور ز سنې نه و مور د کو پاغه شپه باندې الله ته سم وجلل مور او دا دعاګانې وخت چې الله زما دې زوی د نظر را واپس کا نو په خوب کې وترغلی چې یا هذه زتول شپلانی قد رد الله على ابنك بصره بكثرة دعائك أو بكائك الله استاد زوية نظر رو پس کرد استاد دیر دعا گانو دلاس استاد جڑا گانو دلاس دی چی سار رو پاسی دون اغا نظری واپس را گلا دی یتیم پاتی شیو او ما دیو خبر ملاحظه کرده او لیدلی میده اکثر دی غټو خلکو تاریخ چی گوری نو یې پړوکوالي پلار مړی او یې پړوکوالي مور مړی دا ما کتل دی نه دي الله سبحانه وتعالى سنا شنا طریقه ده چې یعنی پلار یې نه غټ سره دی جوړ شي مور یې نه غټ سره دی جوړ شي بلکې دې ته وګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مور پلار دواړه مړو الم یجد کې یتیما فآوى الله ویولی تمنګ نیو مونږ دلې یتیم مونږ دلې زه درکو پاک وړو کوالی کی ته غنی کم لا خلص او تل دي سور غټ انسان جوړ کو چې کله الیستی نو به سوک نشي ګډ وټ کوول او بای کی غټ خبره چې مور پلار دیندار او زه پلار دیندار پزړکی ګوره نو مولم محمد کې خو په دی وجه چې د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم په لار روان شې د محبت او د ارمان او د تمو مړ شو هغه تر تربیت مکمل او نشو خو الله ولا غبچه ما قشن کو ځکه قصه د خضر او د موسی علیه السلام چې کله د یتیمانو هغه دیواله هغه برابر کو موسیٰ علیہ السلام او تیسے سادے سڑے اگوی منگلہ خوراک نہ رکھے ہوتا او تا والا دیوال ہم برابر کو ناغو تبیا وجہ بیان کرا وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِي غُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وی ہر چاہت دیوال وقتا ہے جماعتا خبر کرے ہوا
نو دا دوه لکانو والا لکانو یتیمین او یتیمانانو فی المدینه په دې خار کې دي. د دې لاندې دوی خزانه پرته وه. وكان ابوهما صالحا او پلار دې دوه لکانو ډېر نیک سړی و. وكان تحته كنز لهما دلته د دوی خزانه پرته ده او پلار یې نیک سړی و. الله د دوی د خزانې حفاظت کوي چې دوی لوی شي نو چې دا خزانه دا واخلي. نو بعض مفسرینو لیکلي وي کله چې دوی دا خزانه کولاو کړه غټه خزانه وه نو څنګه چې خزانه کولاو کړه په هغې له پاس یو پاڼه پرته وه. هغه پلار یې پکې څه لیکل کړي نو چې څنګه هغه پاڼه کولاو کړه نو پکې لیکلي وو د حمد او ثنا نه بعد زامنو ته دا نصیحت کړی وي بچو الله چې د ته څه وي هغه به کوي او چې د څه نه منه کړي هغه به نه کوي. دیندار سړی دا وصیت ګوره دا وصیت دی زموږ په وصیتونه خو اولي نه او کوي نه. دغه پلانې یو ټوټه ځمکه ده دغه به ځان له جوړه کړي او دغه به هغه بل له ورکړي او دغه چې د نه وای نه اخلي او دې جنکو له بهږي الټه د ګناه وصیتونه جنکو له برخه ور نه کړي. ګورئ دوی څه کوي خو خاوندان به ترې واخلي هغوی خوري. دی وصیتونه او نصیحتونه دي او دا دلته وکان ابوهما صالحه پلار یې نیک سړی نو دې نصیحت ته وګوره چې کمې وکړو. خبره مې دی پوره وسه چې امام بخاري پلار نیک و نو بچی څه شو هغه نیک او یو غټ انسان ته الله جوړ کړو. امام بخاري رحمه الله د بدن نه کمزوری و او ګیره رنگی وه ګڼه ګیره نه وه او نه ډیر دنګو او نه چیتو او دا رنگ یې غنم رنگ و یعنی نه تک سپینو او نه تک تو. امام بخاری رحمه الله په وړوکوالي کې د علم سره شوق و ځکه ابو جعفر محمد ابن ابي حاتم الوراق رحمه الله دا عالم دا بحر وخت امام بخاري سره لیکل به کول نو ځکه دا اکثر واقعات دغه نه بیانې او دته ډیر څه په تری امام بخاري مبارک دی وی چې ما په خپل د امام بخاري نه تپوس کړو چې کیف کان بدء امریکا فی طلب الحديث د دې حدیثونو سره لکه څنګه ستا څه قصه ده. وی هغه راته وایي چې الهمت حفظ الحديث وانا في الكتاب زما وي د حدیثونو سره په هغه وخت کې شوق و چې زه هغه ابتدایي سبقونه مې وي الف با تا ثا او دغه مې وي یا دي کې کوم جلد ځوانان ناست دي په هغه وخت کې د حدیثونو سره شوق و زمونږ اسلوی ته په زوځ کالو چې غریب ته یو حدیث مو ټول عمر کې نه یاد کړي. بیا وي ما ته په اوسو کې چې وکم اتا عليك اذا اش دا وکستا سمره عمر بو وي دل سره کو وکي او مغاولني سبقونه می شروع کړو او وي بیا چې کله د شپاره سو کالو شوما دې دوز وکړي نو وی چې د امام ابن المبارک او د امام وکیع رحم الله چې د حدیثونو څومره کتابونه دغه ټول ما یاد کړي کوم عمر کې شپږ زکر وو عمر کې او بیا دا وی چې وکنت اختلف الى الفقهاء او سر محدثین په فقهاء او په سیمون تلم و انا صبي او لا باورز کیزه ما شو مو او د محدثین سره ممکن استو او د فقهاء سره بم کې ناستو. بیا دا خبره کوي چې ثم خرجت مع امي واخي الى الحج او دغه یو واقع به کې باندې ډېر ناشنا غرانه یې رشو وی چې دا خبره کوي وی کله چې د لسو کارو نه وولې دمه نو زه به په یو عالم پسې تلم په داخلي رحمه الله پسې
وغي ورز خلقتا حديثنا بيان اول نو تيوي سفيان وي غردا عليم دا خبره كده وصول كده يعني كل شيء دلس ونا و وليد لدينا اشنا قصه ويدلي جوي سفيان وي عن ابي الزبير سفيان دا خبره كان بياني دا ابو الزبير عن ابراهيم دا ابراهيمنا وده خبره كده يقول سكالو وی زر پاسے دمو پر ڈک مجلس کی او غٹ درس تا حدیثون روان دے وی ما وطوی چی یا با فلان پلانی ہے انہ ابا الزبیری لم یروی عن ابراہیم ابو الزبیر خود چیتا دے ابراہیم نا روایت نہیں دے بیانے کڑے تے سنگ بیانے فانتہرنی وی ما تا غسشو کینا لیکن خلق جی معشور توی توز دا خبروش وی زی چی کینا ولم وی ما وطا بیام ہوئی زخو کینمو خو ارجع الى الاصل ان كان عندك کسلی کلمی کل دی کلی نو چی کور تلال اغوو ہو را زمان پر ذین کی چی کم مضبوط خبر دا غد دادا چی ابو زبیر دا ابراہیم نا دا سر روایت بین کرنے دنے چرتا تسنگ دا خبر اکی وی اغلال اق ٹیم کی اغب پاسیت چیرے دا خبر جنہا ماشون دورا مضبوط تکیو بیلا مات دامو جیتاو بس اخبر کتابو گوری نو دے لارو فدخل ونظر لارو مسلو کتا ثم خراجا وی بیا پا ما پسی راگی وی ما تیوی چی کیف یا ہوا کیف ہوا یا غلام خواہ چا ابو زبیر دے ابراہیم نا ندی اوری دلیسا نو دا سند بیا سنگ گرے وما ورتويت الزبير بن عدي عن ابراهيم غاب الزبير هنا غاب الزبير بن عدي له وما انا قلم رواه وما سرق قلم لا يسكنوا بخبل دغه كم دغه فائده ولي كلو بما توي صدقت ده خبر دي برابر كل ده ابو الزبير نه ده الزبير بن عدي له فدي وقت ده وما ورتويت دغه ويدا محمد بن ابي حاتم بموت يجي تبدأ وقت كده سوق عليه إذ رددت عليه كل كتاب غما يردك بما تويجي ديول سوق لهما ابنه إحدى عشرة ويدغ وقت كده ديول سوق لهما ده ديول سوق له ما شو خبرتي هذا من قال كده دير سوق لهم شينا غريب كده زال لبو كركتنا نفاري يجي وده فوتبالنا امور پلاری موی غریب سیلی دلیدی موی لسیلی دلیدی ماشوم طول عمر لمن دقا خبر اکو ماشوم ماشوم ادو پختنو پا استلاک کافر ماشوم ری جلوی گینا اسامہ بن زید رضی اللہ او دیسی بسیرت کی نور واقعات دیر شیئ ملائوی گی زمان دے مشاران د شپاړو سکالو په عمر کې د ولو سکالو په عمر کې د تل سکالو په عمر کې د لخکر امیران به جهاد وکړو د لخکر امیر چې د پلاس کې ټوله مسلې د لخکر به خورې څنګه دوی به ودرېږي کمزې کې جنگ ته به سټي موزي څوک به کې وجنې څوک به نه وجنې څوک به مخ کې ودرې څوک به شاته ودرې د تقسیم به دوی کوو اسامه بن زید رضی الله او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مشر کو او لیگوی نو ده پا لخکر که ابو بکر صدیق رضی اللہ عنو یعنی ابو بکر صدیق ده چاپ امیره که جهاد لروانو اسامہ بن زید رضی اللہ ده شپارس و ولس و کارو زوان پا امیره که او منگا یو ولا اسان مسئله نیشو یاده ولی نو امام بخاری رحمه اللہ دیزی که ده دی دغتو گوری دی ذهن تا اللہ سبحانہ وتعالی ورسنگ زہر ورکڑو ویبیا زلالما ثم خرجتو مع امی و اخی الى الحج او بیا لالما حج لا او باغتیم کی رس روی مورو او یو رس رسوکو رورو بیا علت دے پاتیشو حجاز پا علاقہ کی پاتیشو او دا علماء سر ملاقاتونا کول لغون حدیثونا وریدو نو پاغا وقت کی یو کتاب بولی کو چی بایی که مسئلی دا صحابه کرامو دا تابعینو بین کردیوی او یو کتاب بولی کو التاریخ الكبیر او یو التاریخ الصغیر والاوسط دا طول لکلی
نو پاگه ٹین کی کتاب ولی کو کتاب تاریخ چاگه تقریباً نن سبا باز زیرو کی با دویش جلد کی چاپ شده دو بازو کی کم نو دا دویش جلد کتاب وی مالی کرده عند قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا رسول سم دی روزی سر بلکل خواکی ناسو او دا دوی غریبی و دا دیوی میوی نوی نوی پا آغا شپو که میلی کله دی چی کله سپومی رنا با تیزه و نو زبا دا شپی دا سپومی پا دی رنا که ناسو ما دا کتاب با میلی کو اوی پا تاریخ که چی دا چا نمره تا علی ما تی سنس قیسه مالی نوی پا وقت که دا کتاب لی کله دی او دا علم دا طلب کولو دا پارا غٹی غٹ غٹ سفرون دا کڑی دی مدینی تا شام تا مصر تا نیشاپور تا بصری تا کوفی تا بغداد تا ری بلخ چی سم ردی طولو دتا رہے او ذکر امام خطیب البغدادی رحمه اللہ وی و امام بخاری رحمه اللہ دا علم دا طلب کورو دا پارا ہر خار او ہر ملک دتا رہے ذکر امام بخاری سوی وی کتبت عن 1080 نفسا زماوی اتیاد پاسا زر استازان دیوئی مجھے دمرم علاقو تا تلے دے ندبی سا عجیب خبر ندا خو اولا نی رحلا دا علم اغدا کلوا چی کل دے دا مور او رور سرلان حجلا او پا دغا وقت عمر دا شپار سکالو او چشپار سکال عمری شو نو دو سوا او لس هجری شو دا کال شو دار دا اولنی رحلو دا حدیثو پا دی علم کی دار دا اولنی رحل دا امام بخاری رحمه اللہ پا دی کی اختلاف تی چلی دب بچی وو کنو مشغور داری چلی دب بچی نو او بازوی چلی دی وزویو دا غنمو احمد ابو حفظ والله عالم ومشهور ده بچی نو وزلت ده فائده ده ساتی چه بچی دهیر پار خلق غواری دنیا والا خودیر پار غواری چه صرف دنیا را لگلتی و کچر تا ده سر ده بکی ده سوچی و ده طول ناولنه سوچی بیاد دنیا چه ده بچه با زمان ده پار سبا دعاگانی غواری بل ده با دینداری مرده با دینداری که با زمان برخی نو امام بخاری رحمه اللہ تا دیسه زورت تی اخو با یو زوی دو بای دری بای سلور بای لس بای پینزل لس بای امام بخاری بس خوشاتی امت پاتی شوی دیا دا پار دعاگانی وار او دا جرونو یو ناشنا سلسل روانه دا یعنی درس تی او پاگی که دیدانی بخاری وی درس دی او پایی که دیدانی دا حدیث امام بخاری را ولی نا دیرن کچت او درس را او پایی که دا مسئلہ دا دنو موانا غستیش نور چی کم جی که درسی دا پکی نومی او کم جی که چی کتابی دا پکی نومی دوم رو چی تی انسان نبی دی انسان تا سز زورت تی چی بچو تی سز زورت او دا صحیح خبر دا چی دو عدد کرده ی باز علماء دا لیکلی دوی دو عدن او کرو صحیح خبر دا چی دو عدن کرو زکی امام ذهبی رحمه اللہ یو قیسر آوری دم دقا محمد ابن ابی حاتم نچابا دسر او لیکل بے کول و امام بخاری رحمه اللہ یو رزمات ویلیو کستا ست زورتی نو منگ توایا وجه داری چی زما وعدشتی کور والمشتی آغا خزمت کی او تا غلا وعدم ندے کرے مددین دا ثابتی گی چید امام بخاری رحمه اللہ وعدو ناشنا پوہ و ذہن اللہ سبحانه وتعالی دی انسان لور کرد او ذکر یہ واقعی کرازی امام بخاری رحمه اللہ پخپل ہوئی وید عمر بن علی الفلاس دا محدثو وید دا چی کم ملگری اگو یہ ورس پا ما پی شرالو ہو زمانی دیو حدیث تا پوسو کو چی دی حدیث مبارکی تسوی ایماتی چی لا عرفو دا حدیث ما جنید معلوم فسر رو بی ذالک سم خوشحال بجور
حدیث وو دتا نه دی معلوم. نو بیا لاړو په عمر ابن علی الفلاس پسې په هغه مشر استاد پسې ورته وی بخاری پسې تللی وه خو حدیث مونږ نه پېژنو. هغه ورته خوشحالېږي ما حدیث لا يعرفه محمد بن اسماعيل ليس بحديث. محمد بن اسماعيل چې یو حدیث نه پیژني بیا دغه حدیث د سره حدیث نه دی وایي. تاسو په دې مو خوشحالېږئ چې تاسو یعنې سړی راګیر کو حدیث نه پیژنو چې هغه ووایي زه یې نه پیژنم بیا دا حدیث نشته. دا نه منلو خبره ده چې حدیث دی ووایي دی نه پیژني. دومره اوچت مقام ور الله سبحانه وتعالی ورکړی و. او ځکه د ده استاذ اسحاق بن راهويه رحمه الله اغب داوي اكتبوا عن هذا الشاب دي زوان حديثنا ووري ويلي كي ورد امو قوي بربر نرزي انا كده استاذ او حاشد بن اسماعيل رحمه الله وي محمد بن بشار دا خبره كده او دا علم با زيم جي زمان بدي ملگرو لك نوي پلاني وي جي پلاني دا خبره كده او پلاني وي جي دا حديث پلاني وي لي زكي جي زمان با ملکونو کې اکثر دغه خبرې کېږي رحمت الله علیه به وي پلاني بزرګ رحمت الله علیه به دا قصه داسې کوله او پلاني بزرګ رحمت الله علیه به په یو اودس باندې څلوېښت شپې مونځونه کول او پلاني رحمت الله علیه چې دی نو اووه کاله مسلسل روژه وه او پلاني رحمت الله علیه په یو شپه کې به وي شل ختمونه کول او پلاني رحمت الله علیه به په یو خپه باندې ولاړو پنځلس سپارې به وي بیا به په دې بله خپه شو نو پینزل سپاری به وی او پلانی رحمت الله علیه بدا کول پلانی رحمت الله لاندې د خلک ناس یو سبحان الله نو دا خبرې نیوی دی دا قسم خلکو ته چې یاری دا پلانی دا حدیث من کو پلانی نه پلانی ملاقات جو پلانی امام سره ان شاء الله تاسو مو سره عادت شي او اکثر مونږ ګرو سره د شیزه کې زموږ سره ډیر وخت نه ناست کم چې نیوی دی غوی ته زدا وی چې لکه صبر وکړي ان شاء الله عادت به شي او دومره خون به درنه درکړي چې بیا په کوم درس کې دا مسله نه حدثنا و اخبرنا بیا به دغه درس خون نه درکړي چې په کوم درس کې د پیغمبر حدیث نه بیانېږي او د پیغمبر تذکیرې په کې نه کیږي نو بیا به تا له هغه درس خون نه درکړي. او چې کله په دغه قصو عادت وي نو بیا چې په کوم کې د حدیثونو دا خبرې بیانېږي نو پای کې به تنګېږي چې دا حسین اشنا قیسی شروع کړي. ما خبره دا کوله چې محمد بن بشار رحمه الله وی حاشد بن اسماعیل محمد بن بشار دا خبره کوي وی چې خپل هغه دا وی دا معلم دی دغه وخت وی بصری ته د عراق د ښار ته بصری ته داسې سړی نه دی رانوتی چې هغه دې په حدیثونو باندې ډېر پوهی من اخینا ابي عبد الله لکه څنګه چې زموږ ورور ابو عبد الله محمد بن اسماعیل البخاري پوهه دی د په شان انسان نه دی راغلی چې ته عراق ته وي. او کله چې امام بخاري د عراق نه روان شو د بصرې نه بصرې ته راغلی او بیا روانو نو دا محمد بن بشار ورسره په خپله راووتو او دا د میلمه قدر کولی چې کله ځینو ته به ورسره راوځي بهر ته نو دا باز چې کور ته ورشي د بسیم نه راوځي او چې واپس راوځي یو مازه صحیح ده. زه نو دا د میلمستیا یو طریقه ده چې د میلمه سره به راوځي یو دی کې د هغه عزت اکرام دی بل دا چې دغه علاقه کې نوی دی چې خلکو ته پته ولګي چې د پلاني سره میلمه دی څوک ته څه ونه وي. نو امام بخاري راووتو محمد بن بشار ورسره غاله وسلم سلم لو كره بيه وتو يا ابا عبد الله موعدنا الحشر كم لو نشنو الى حشر بميدان بيا ملاقات كو ان شاء الله دمرا دا غوچت مقام و اذا دپشان انسان ندي راغله دي بصري خارته وي او زكا في روايه كي دي سمرازي تقى حاشد بن اسماعيل وي وی زه په بصره کې وم کله چې دی راتو بصرې ته نو وی چا ووی چې محمد بن اسماعیل را روان دی وی دغه ټینګ کې په دې بصره کې یو ناشنا خوشحالي خوره شوه او محمد بن بشار به دا خبره کوله وی دخل اليوم سید الفقهاء
نن وی بصری ته د فقیهانو مشر راغلی دی وی د فقهاو مشر د پوه انسانانو سردار راغلی دی وی او ځکه د امامانو امام محمد ابن اسماعیل محمد ابن اسحاق ابن خزیمه هغه به دا خبره کوله ما رأيت تحت أديم السماء أعلم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم من محمد بن إسماعيل دا اسمان نلاندي دا محمد بن إسماعيل البخاري بشان بوها إنسان نشتي دا حديثون مبارك دا اسمان نلاندي دا قولي رغتا خبرة دو رغتا تزكية أو دو مغتا تزكيرا وصفات بين ولداغا زكا يعقوب بن إبراهيم الدورقي رحمه الله وي محمد بن إسماعيل فقيه هذه الأمة ده دي أمة سري فقيه ده إمام بخاري رحمه الله الله سبحانه وتعالى ناشنا علم وركده وزكا أبو بكر رحمه الله وي وما رأيت مثل محمد بن إسماعيل ماذا محمد بن إسماعيل بشان كاسنا ده يجرى تشاوتو يسنغا وکله چې به کتاب واغستو یو پیر به وته وکړو بس مسله به وته یاد شو یو پیر چې به وکړو بس مسله به وته څه شو ابه یې په دویم پیر به کتاب نه کړو په یو پیر کې به وته کتاب یاد شو او په هر څه کې ول الله په اور کړو دنه چې صرف په حدیثونو کې ول الله په اور کړو د محدث مو فقيه مو هر څه کې په او به دا خبره یاد ساتي چې دې ګوره په فقه کې نه چا په مذهب نه و د ځل مجتهد او امام غزل مجتهد و امام دا بعض نن سبا کوشش کی و امام بخاری دا امام شافعی په مذهب باندې و دا کمزوری خبره امام بخاری رحمه الله زل مجتهد او زکه د دیوبند مشهور محدث انور شاه کشمیری رحمه الله هغه په خپل د بخاری په شرح کې دا خبره کړې ده و امام بخاری مجتهد او هغه چا مقلد نه و امام بخاری سو مجتهد او کټاس او ټیټل حدیثو د بس خلک دلته یو فائدې ذکر کړ وې د دې چې اهل حدیث شو د خو سیدا ته چې ځان ته حدیث ته د سې جل حدیث خبر څه کوي وې اهل حدیث هغه چاته وې چې حدیثونه ورته یاد او بیانی نو سیده امام بخاری خو زکه علی حدیث ته چی ها حدیثونه ته یاد دی په لکاو بیانی په انسان دا غزان ته علی حدیث نو سیده نو ستد د کم زی علی حدیث او د حدیث نیمه ټوټه ته هم نه دی یاد زبان یې کدا خبر عام سړی ته کی هو راګیر کو کنه راګیر کو دا خبر به وزن ورده چی اهل الحدیث نو سیده دا محدثین که اهل حدیث تو سیده و من دا کم زین اهل حدیثی جواب و اهل حدیث مو های زانت زانت اهل سنت و های سا اهل سنت نو بس کم ردی چی بتا کرده دقا پیو که و اهل سنت خو آغا چا تاوی رکی چی پا سنت و پویگی و بیانی نو تا تا سیده دیتنان تا اهل سنت وی راگیر شو او راگیر پا دیشو زکر چی دا خبر ایسا خبر نوا دا خبر برابر و بیا و صحیح و دوی ما شیخ الاسلام بن تیمیه رحمه الله و نور و علماء دا خبر بیان کرده وی کل چی اهل الحدیث وی لیشی نو پا دی که آغا کس داخل لی چی حدیث یادی آغا پا که داخل لی چی حدیث بیانی آغا پا که داخل لی چی حدیثون لیکی آغا پا که داخل لی چی پا حدیث بندی عمل کی نو دا کم چې عوام دي او حیات وطن دي نو دوی په کوم باب کې دي عمل پې کوي ښه حدیث کې راځي اهل القرآن هم اهل الله اهل قرآن د الله خاص خلق دي خاص اهل القرآن څوک دي علماوي اهل القرآن هغه دي چې قرآن یادی بیانی او څه پې کوي عمل پې کوي عمل پې کوي بلکې دې سم کې دي شي چې سړی ته د حدیثونه یاد او عمل نه کوي نو د دنیا هغه خنه شو چې یاد وته نه دي خو عمل به عمل به کوي چې کله وته راورسي نو امام بخاری رحمه الله
د اهل حدیث په منهج باندې او ما عقیده او کما عقیده چې د قران او حدیث ته ان شاء الله دا په دې کتاب کې بیان کړی شي زی په زی د مسلې راشي د عقیده او اقر توحید عقیده او د قران او د حدیث عقیده و یو نشنا انسان او د دې په اړه کې دا راځي امام عبد الله ابن حماد الآمولي رحمه الله ويوددت أني شعرة في صدر محمد بن إسماعيل ويرمان شد محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله والسينك كم ويختلي يا دغب السينك كم ويختلي جزب كم يو ويختوي دم روشت إنسان أو دم روشت مقام الله سبحانه وتعالى وركره دير يو زاهد وعابد إنسان الدنيا سر بالكل نلايد بلکل دنیا سره نه لګید او صابر انسان او د مالدار خلکو او د بچیانو خواله به ډیر نه تو چې څوک دا ونه وي چې د چې د علم کړی دی د دې لپاره کړی دی چې بدی باندې پی سي وګټي علما به ډیر احتیاط کوي په دې سي ځکه به نه کینی چې لغې د لاسه څه شوبه پیدا شي بلته به نه ځي ډیر زیات احتیاط وکړي چې چېرته زما د لاسه څوک په دې علم پسې بدی لدی ونه وي امام بخاری رحمه الله د دنه ډیر خلکو علم یې زده کړی دی وی دی یو پیر بغداد ته راغلی او بغداد ته او الته درسو نو صرف د بغداد په دې درس کې 40,000 طالبان د دې په درس کې ناسو صرف د بغداد په درس کې ګوره ښه څو شاګردان ورته ناسو 40,000 شاګردان او د صحیح بخاری کوم چې موږ وایو دا کتاب دا د دنه 90,000 شاگردانو اوریدلې 90,000 شاگردانو د کتاب د دنه اوریدلې دا غي انسان دی چې خبرې به ډېرې لګي کولې د غړ صفاتو چې خبرې به بالکل هغه به لګي کولې او د شان د چانه به تم نه ساتل د دنیا د چانه به بالکل تم نه ساتل د دنیا او دا خبره به ډېره کوله ولا اعلم شيئا يحتاج اليه الا وهو في الكتاب والسنه ويسشي تچيم زورت رازي سشي تچيم زورت رازي ناغو يز خويشم په قران او په حديث کې ويز خويشم په قران او حديث کې زكا الله سبحانه وتعالى ورته اوچت مقام ورکړو چې د حديثونو دومره خدمت کو محمد ابن يوسف البخاري رحمه الله وي ویما یو شپکړې و د محمد ابن اسماعیل سره نو ویما دا خبره نوٹ کړه چې دې د شپې اتل سپيري پاسې دلو تر پاب سیدو او دیو به ولا غولا سبه ولي کل بیا به ود شو نو به تیما سره ته پوښتنه کی تر پاسې دیو و د کی دی و یغه زبو پروتوم یعنی شپې د خوب نه دی کړه و زبو پروتوم د مسلې به په ذهن کې راړولې نیو نیو مسئلہ با مزین ترال ناغو با مزین ضروری کرے دا سنے چی سہر بیا سہر بیا مانے یہ رش فربری رحم اللہ ویدہ دب شاگردانو کیلے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو رس پا خوب کی وری دی وی ما وطوی چی وی ما تیوی چر تروانی وی زمانی تا پوسی کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وصیر علام النبلہ کی دا واقعش تی امام زہبی روڑی وی ما وطوی چی پا محمد بن اسماعیل البخاری پوسی روانی وی ما تیوی چی اقرئه منی السلام زمان طلب نبوت السلام ہوئے النجم ابن فضیر رحمه اللہ وی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو بخوب کی چی روان دے او محمد ابن اسماعیل البخاری پسی شاعت روان دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل قدم اچت کو نو امام بخاری بم پا قضی بانی قدم و لگاو بیا چی با پیغمبر قدم اچت کو نو بیا بد پا قضی بانی قدم و لگاو دا مقام دی چې الله سبحانه وتعالى ولا ورکړو چې دی بالکل روانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې بعض علماء د دې مبارک لیکلي دي هو آیه من آیات الله يمشي على الارض دا د الله په نخو کې یو نخو چې په ځمکه باندې ګرځیدا او امام مسلم رحم الله دا خبره کوله وی زه ګوهی ورکوم د دې خبرې چې په دنیا کې هغه ته مخامخ ویل په دنیا کې استا په شان سره نشته او زکه یو مشهور فقیه ابو زید المروزی رحمه الله هغه وی زده مقام ابراهیم
او د حج رسول په منځ کې یا د مقام ابراهیم او د رکن یمانی په منځ کې د شیخ مدمه می کوله. نو په خوب کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورید وی ما ته وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راته دا فقيه د فقه په پړاواله وی ما ته وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راته وی چې تبه د کمی پورې د فقه خلکو ته پړاوي وی مو ته چې یا رسول الله نو سپ پړاو کما وی دغه د محمد ابن اسماعیل د کتاب پړاو کنه د صحیح بخاری دا مې په خوب کې لیدلی وی امام ابن حجر رحمه الله وی ولو فتحت باب ثناء الأئمة عليه ممن تأخر عن عصره وكتبت زده دروازك ولوكم أو توسط بين أول شروكم چه علماء دا غصوب رسيبتون كليدي لفني القرطاس نو إذا قلمون بودشي دا پاني بختمشي فذاك بحر لا ساحل له أخوي درياب غالة نواه كنارة نواه درياب دا علم او د حدیثونو او د تقوا او د عبادت او د هرس. امام بخاری رحم الله بیا څنګه وفات شوه دی او د مرګ په وخت کې پاغه باندې دوه غټي فتنې راغلي وي دا فتنو تذکره او به د امام بخاری رحم الله د کتاب په باره کې باز خبري او ان شاء الله به دا غینه بعد به کتاب شروع کوو دا مسئلے پر طول انشاءاللہ پر روان درسونے کے بیانوں اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق رہا کہ قرآن و حدیث میں دا عمل کولو اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق رہا کہ چید امام بخاری رحمہ اللہ پر نقش قدم روان شو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.